بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم ورنو لدنك وأوردنك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديك شك نشته دي چه در رمضان مباركة مياش طول ده خير وبركات مياشته، لیکن در رمضان اخیری لسیزه دو دوو وجونه د نورو په نسبت باندې ډیره د اهمیت وړ ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رابطه باندې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به په رمضان کې د نورو وختونو په نسبت باندې په عبادت کې ډیره هڅه کوله، او بیا به یې په اخیره لسیزه کې د رمضان د نور وختونو په نسبت باندې ډیره هڅه کوله. نو د دې په اساس باندې د رمضان اخیری لسیزه، د روژې اخیری لسی ورځې د اهمیت وړ دي، او هغه د دوه وجونه: یو دا ده چې په هغې کې د اعتکاف عبادت دی، او بله دا ده چې په دې کې د قدر شپه ده چې د هغې قدر او د هغې منزلت په اسلام کې د زرو میاشتو نه بهتر دی. مونگا نن د اعتکاف په اړه باندې مختصره خبره کول غواړو. اعتکاف، محترم اوریدونکو، اعتکاف په لغت کې حبس او پاتې کېدلو ته وایي، او په اصطلاح کې په هغه جومات کې چې 15 وخته لمونځ پکې کیږي د الله تعالی د تقرب حاصلولو په خاطر د اعتکاف په نیت په ځانګړو شرایطو باندې پاتې کېدل ته اعتکاف وایي. د اعتکاف حکم چې دی، د ټولو مذاهبو په اتفاق سره د روژې په اخیری لسیزه کې اتفاق سنت مؤکد دی، او قرآن کریم او احادیث او اجماع په دې باندې دلالت کوي. الله متعال د اعتکاف په رابطه باندې په قرآن کریم کې فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد. کله چې تاسې په جماعتونو کې په اعتکاف کې ناست یاستئ، نو د خپلو میرمنو سره نزدېوالی او کوروالی مه کوئ. همدارقم ته په قرآن کریم کې په بل ځای کې الله متعال فرمایي: وعهدنا الى ابراهیم و اسماعیل ان طهر بیتی للطائفین والعاکفین. ما د ابراهیم او اسماعیل نه دا وعده واخیسته، هغوی ته مې امر وکړ چې زما کور بیت الله د تواف کوونکو او د اعتکاف کوونکو لپاره پاک کړي. او په حدیث شریف کې راغلی دی چې حضرت ابن عمر رضی الله تعالی عنه، انس او عائشه رضی الله تعالی عنهم نه روایت دی چې ان النبی صلی الله علیه وسلم کان یعتکف فی العشر الاواخر من رمضان منذ قدم المدینه الى ان توفاه الله تعالی. دا محترم صحابه وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د کلنه مدینه منورې ته تشریف راوړه، د رمضان په اخیری لسو ورځو کې به یې اعتکاف کاوه، تر دې چې الله تعالی خپل ځان ته وباله او د دې دنیا څخه رحلت وکړه. امام زهری وای: عجبا من الناس کیف ترکوا الاعتکاف والرسول صلی الله علیه وسلم کان یفعل الشیء ویترکه وما ترك الاعتكاف حتى قبضه. هغه وایي چې زه تعجب کوم دې خلکو ته چې دوی اعتکاف څنګه پرېږدي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خو به بعضې کارونه کول او کله به یې پرېښودل، لیکن اعتکاف یې تر هغې وخته پورې چې دې دنیا څخه رخصت شو اعتکاف یې پرې نه ښوده. اجماع هم په دې باندې دلالت کوي، د امت ټول علما په اتفاق سره د اعتکاف په سنتیت باندې اتفاق لري، او حتی سابقه ادیان هم اعتکاف مشروع بولي، لکه څنګه چې مخکې ما ورته اشاره وکړه چې الله تعالی وایي چې ما ابراهیم او اسماعیل ته دا امر وکړ چې زما کور د معتکفینو دپاره پاک کړي. محترمو اوریدونکو، اعتکاف په عمومي ډول باندې په درې ډوله دی. یو مسنون اعتکاف دی چې د رمضان د میاشتې په اخیری لسیزه کې ادا کیږي، دا مسنون اعتکاف دی او خپل شرایط لري. دویم واجب اعتکاف ته نظر، که یو څوک په ځان باندې نظر وبولي چې زه به دومره وخت اعتکاف کومه، نو هغه په هغې باندې واجب شو، او هغه باید بیا په مناسب وخت کې چې کله وبه ادا کړي. بیا یو مستحب اعتکاف دی، هغه دا دی چې د اعتکاف په نیت باندې په مسجد کې کیناستل، ولو که ډېر لږ وخت هم وي،
دا هم اعتکاف دی او اجر او ثواب پی مرتب کیږي. د اعتکاف څه شرایط دي چې هغه پوره شي نو اعتکاف صحیح کیږي؟ اول اسلام دی، یعنی اعتکاف مسلمان کولی شي، غیر مسلمان اعتکاف نشي کولی. دوم عقل دی، چې عاقل او خیار سړی به اعتکاف ته کینی، لیوانی باندې اعتکاف نشته دی. او دریم بلوغ دی یا تمیز دی، چې انسان بالغ وي او یا کم از کم بلوغ ته نږدې وي او تمیز کولی شي، هغه به اعتکاف کوي. بل دا دی چې د اعتکاف دپاره نیت شرط دی، چونکې دا عبادت دی او د ټولو عبادتونو دپاره نیت شرط دی. معتکف چې کله کینی باید د اعتکاف نیت یې کړی وي. پنځم شرط دا دی چې معتکف باید د جنابت څخه پاک وي، او که د جنابت په حالت کې اعتکاف وکړي دا اعتکاف نه صحیح کیږي. شپږم دا دی چې که ښځه په اعتکاف کې کینی باید میړه ورته اجازه کړي وي، ځکه چې دا سنت عبادت دی او د میړه حقوق لازمي دي. نو که هغې ورته اجازه وکړه نو اعتکاف کولی شي. د اعتکاف د ځای په رابطه باندې هم شریعت مقرر کړی دی. د سړو دپاره هغه جومات دی چې رسمي امام او مؤذن ولري. علما ویلي ولو که پنځه وخته مونځ په جمع پکې نه کیږي، خو چې رسمي امام او مؤذن ولري سړی به په هغې جومات کې اعتکاف کوي. او ځکه چې ابن مسعود رضی الله تعالی عنه په دې اړه فرمایي: لا اعتکاف الا في مسجد جماعت، اعتکاف د هغه جومات پرته چې په هغې کې جمع کیږي نه صحیح کیږي. خو د ښځو دپاره په خپل کور کې په هغه ځای کې اعتکاف کولی شي، په کوم ځای چې د مانځه دپاره په کور کې مختص کړی دی. د اعتکاف د ختم او د شروع وخت چې دی، د ټولو مذاهبو په اتفاق سره د روژې د شلمې ورځې د لمر پرېوتو نه مخکې به معتکف په جومات کې کینی. او پای چې دا کله چې د روژې اخیری ورځ وي او لمر پریوزي، د هغې نه وروسته معتکف کولی شي چې د خپل معتکف نه او د جومات نه راووزي. د اعتکاف ځینې فقهي احکام دي. یو حکم دا دی چې معتکف کله چې په اعتکاف کې کینی، نو بیا به په اعتکاف په مسجد کې پاتې کیږي او د شرعي او انساني ضرورت پرته به نه راووزي. که د شرعي او انساني ضرورت پرته د مسجد څخه راووت، اعتکاف یې فاسدیږي او د منځه ځي. شرعي ضرورت لکه فرض کړئ چې هغه په داسې یو مسجد کې دی چې هلته د جمعې مونځ نه کیږي او د جمعې مونځ فرض دی، نو هغه کولی شي چې د جمعې په وخت کې د هغې جومات نه راووزي او بل جومات ته ولاړ شي. همدارقم ته انساني ضرورتونه، مثلا قضای حاجت، د جنابت نه غسل، همدارقم ته طعام علاج. که بل څوک ونه لري چې هغې ته طعام راوړي، نو هغه کولی شي چې د جومات نه ووزي او ځان دپاره طعام انتظام وکړي، او که مریض شي همدارنګه هغه تللی شي ډاکټر او شفاخانې ته تللی شي. خو که د ضرورت د شرعي او انساني ضرورت پرته له جومات څخه ووزي، نو بیا دا اعتکاف ماتیږي. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په دې اړه باندې په یو حدیث شریف کې فرمایي: کان رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدخل علی رأسه وهو فی المسجد فأرجله وكان لا يدخل البيت الا لحاجة. حضرت عائشه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به خپل سر د معتکف نه راویسته، ما ته به یې راوړاندې که چې ما به هغه ورته ګمنځاوه او پاکاو به مې، خو کور ته به د ضرورت پرته نه راته. یعنی یا د انساني ضرورت پرته به هغه کور ته نه راته او په خپل معتکف کې به پاتې کېده. همدارقم ته د اعتکاف په دوران کې د خپلې مېرمنې سره کوروالی، دا هم حرام دی او اعتکاف پرې ماتیږي. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي: ولا تباشروهن وانتم عاکفون في المساجد. کله چې په اعتکاف کې یاستئ، د خپلو مېرمنو سره به کوروالی نه کوئ. خو په احتلام باندې اعتکاف نه فاسدیږي. که کم معتکف په جومات کې وي، که شپه وي، که ورځ وي، او هغې ته احتلام وشي، نو د هغې اعتکاف نه خرابیږي او هغه خپل اعتکاف ته دوام ورکولی شي. فقط دا دی چې د جنابت نه به غسل کوي او ځان به پاکوي. معتکف باید خپل اکثره وخت د الله تعالی په عبادت، ذکر او فکر، دعا او د قرآن کریم په تلاوت کې تیر کړي. ځکه اعتکاف د همدې هدف لپاره دی چې انسان په آرام زړه باندې د دنیوي کارونو نه ځان فارغ کړي او د الله تعالی عبادت وکړي. څلورمه نقطه په دې کې دا ده چې په اعتکاف کې بالکل چپه خوله کېناستل او هیڅ خبرې نه کول، او دا د ثواب کار ګڼل او عبادت ګڼل، دا درست کار نه دی. معتکف کولی شي چې د خلکو سره د ضرورت مطابق خبرې وکړي،
امر بالمعروف کی نهی از منکر کی نصیحت کی خلق ته تدریس کی خو پکار داده چې ډیر وخت په عبادت او ذکر او فکر کی تیر شي او په فیسبوک او په خپل تلیفون کی ډیر وخت ضایع نه کی او عمدہ رقم ته په ابس او خبرو او بی ځای خبرو کی ځکه چې بیا د اعتکاف هدف د منځزي. ابن عباس رضی الله تعالی عنه په یو حدیث شریف کی فرمایي بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إذا هو برجل قائم فسأل عنه فقالوا أبو إسرائيل نذر أن يقوم ولا يقعد ولا يستزل ولا يتكلم ويصوم فقال النبي صلى الله عليه وسلم مره فليتكلم وليستزل وليقعد وليتم صومه. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل خطبه ورکوله خلکو له تقریر کاوه چې یو سړی ولید چې ولاړ دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه په اړه پوښتنه وکړه چې دا څوک ولې ولاړ دی. خلکو ورته ویل چې دا ابو اسرائیل دی او دی دا نظر منلی دی چې دا به نه کینی نه به سوري لزی نه به خبرې کوي او روژه به نیسي. نو رسول الله صلی الله علیه و سلم ویل چې دې سړی ته وایي چې خبرې دې کوي سوري لدی شي او کې دیني خو روژه دې خپل پوره کی. کم شی چې مهم دی عبادت هغه روژه ده. دا باقی نور شیان چې په ځان باندې لازم کړی دي دا پکې لازمی نه دي. انسان په اعتکاف کې خبرې هم کولی شي نصیحت هم کولی شي او ګونګه خوله کې ناستل او چپه خوله کې ناستل چې بیخي هیڅ خبرې نه کوي دا د اعتکاف پورې څه اړه نه لري. په اخر کې باید د اعتکاف اهدافو او حکمتونو ته اشاره وکړو. د اعتکاف خو ډېر اهداف دي په لنډ ډول باندې زه اشاره کوم. یو دا دی چې د الله تعالی اطاعت او عبادت ته ځان فارغول دا عمده هدف دی چې انسان د دنیا ټول کارونه پرېږدي او الله تعالی ته په ارام زړه متوجه شي او د الله تعالی عبادت او اطاعت وکړي. دویم د الله تعالی سره په خلوت کې راز او نیاز کول ځکه چې ټول کارونه د دنیا پریخي دي مسجد کې ځان منحصر کړی دی. همدارقم ته د منځونو دپاره انتظار په جومات کې چې ناست دی یو منځ چې کېږي بل منځ ته منتظر دی او انسان چې د منځه دپاره انتظار کوي دا هم په منځه کې حسابیږي. قیام اللیل او تهجد کول د یو د هغې د اهدافو نه دا دی چې سړی په جومات کې وي نو قیام اللیل ته به متوجه او تهجد ته به متوجه او بل حکمت او فایده یې دا ده چې د شپې په اخیری برخه کې د الله تعالی څخه استغفار او دعا غوښتل او د خپلو حاجتونو د پوره کولو دپاره الله تعالی ته رجوع کول ځکه چې په حدیث شریف کې راغلی دی چې الله متعال د شپې په اخیری حصه کې د دنیا اسمان ته راځي او داسې اواز کوي چې څوک شته مانه بخښنه وغواړي څوک شته مانه دعا وکړي څوک شته چې خپل ضرورتونه مانه وغواړي. نو د اعتکاف یو فایده دا ده چې انسان چون کې بیدار وي په مسجد کې ناس وي نو په اخر شپه کې به د الله تعالی نه دعا کوي استغفار به کوي او خپل ضرورتونه به ورته وړاندې کوي. او ډیره مهمه خبره پکې دا ده د حکمتونو او فایدو کې چې د قدر د شپې موندل دي ځکه چې په قرآن کریم کې دي چې دا د قدر په شپه کې دا قرآن کریم نازل شوی دی او د قدر شپه چې دا هغه د روایاتو له مخې د روژې په اخیري لس ورځو کې ده اگر چې مشخصه نه ده خو د روایاتو له مخې دا معلومیږي چې په طاقو شپو کې ده. نو څوک چې په اعتکاف کې ناست دی خامخا د شپې بیداره دی او هغه به انشاءالله د قدر شپه مومي او د هغې د فضیلتونو نه به مستفید کیږي. الله متعال په قرآن کریم کې د هغې په اړه باندې فرمایلی دي چې دا شپه د دې شپې عبادت د زرو شپو د عبادت نه بهتر دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم په حدیث شریف کې فرمایلی دي من قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. که چا چې د قدر په شپه باندې تهجد او عبادت وکړه الله تعالی به ورته ټول پخواني ګناهونه وبخي. او په ټوله کې د اعتکاف هدف او حکمت دا دی چې انسان تقوا ترلاسه کی او پرهیزګاری ترلاسه کی ځکه چې دا د روژې مهم هدف دی چې الله متعال په هغه آیات کې چې په اول کې ما تلاوت کړه هغې
الله تعالی بیان کړی دی. الله تعالی فرمایي چې كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. روزه په تاسې باندې فرض کړی شوې ده لکه څنګه چې په مخکنیو خلکو فرض کړی شوې ده چې تاسې متقین جوړ شئ. الله تعالی دې موږ او تاسې ته توفیق راکړي چې د روژې د ټولو ورځو او شپو نه استفاده وکړو، خصوصا د آخري لسیزې نه چې په هغې کې اعتکاف دی، اعتکاف وکړو. هغه ورونه چې هغوی د هغې دپاره زمینه برابره ده مسنون اعتکاف وکړي، او که چاته هغه زمینه نه ده برابره نو کم از کم مستحب اعتکاف وکړي، او وختونه د شپې د ورځې څه وختونه په جومات کې کینی او د الله تعالی عبادت وکړي. الله تعالی دې زموږ او ستاسې روژې، عبادتونه او دعاګانې قبول کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.